السلام علیکم ګرانو مینه والو، زه یم نیاز علی مومن او زه تاسو سره د مور په حق لا یو څو شعرونه شیر کوم. امید لرم چې تاسو به خوښیږي. سمره په هنر هنر ادکړم په سندره مور، سمره سمره په هنر هنر ادکړم په سندره مور، ټیک د روټۍ نشته خو منی به جادوګر مور. نن چې بیا سری د کوره ووتم په ټوله لار مې وژړل، نن چې د کوره بې اسري ووتم په ټوله لار مې وژړل. ما سره به د کوره راوتله تر دوره مور، او یاد شي ماته اوس هم چې بهر به چرته ډز شوې، یاد شي ماته اوس هم چې بهر به چرته ډز شوې. ما پسې به په یو منډه راووتله بې سادره مور، او اوس که هر څه ډېر دي خو چې یاد مې شي نو زړه مې شوي. یا اوس که هر څه ډېر دي خو چې یاد مې شي نو زړه مې چوي. هاي د باران شپه و په سلګو زمانه هر مور. تاسو ته په کلي کې د حج طریقه وښایم، یا تاسو ته په کلي کې د حج طریقه وښایم. بس رضا کول دي په هر حال کې مروره مور، او اوږي بوا خو ویل به یې ته اخره ما خوړلې ده. یا اوږي بوا خو ویل به یې ته اخره ما خوړلې ده. داسې په کمزور بدن داسې زوروره مور، او کاش چې په بیا بیا پیدا کېدې خپلو زامنو ته، کاش چې په بیا بیا پیدا کېدې خپلو زامنو ته، کاش چې داسې یو وې په هر کور کې منتظره مور. د دې سره سره ګرانو مینهوالو، د خپل والدینو ډېر زیات قدر وکوئ، او په تیره تیره د خپل مور بی ډېر زیات قدر وکوئ، او ډېر زیات یې خوشحاله کوئ. ډېره مننه.